السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ زین ستاسو رو ستاسو مالگرے حنیب اللہ اما یو زل بیتاست مخاطب شم حنیب اللہ ٹیکنیکل یوٹیوب چینل نا امید ساتن جرو جوڑ بے خوشحال بے زما قدر مندو کتن کنن ما تاست اکل شان ویڈیو روڑ دا اکثر زیاد تر نن سبا پا موبائل کی ہر یو انڈرائیڈ موبائل کی دا یو ایڈز زیاد تر رازی ہر یو ایڈز پا مخا سیوا رازی او دا ایڈز با منگا بلکل سنگ ختم اولے شو او دا منگا بلکل پاسانی سر ختم اولے شو زیاد تر ملگری مانگ تا ایسی میس کئی پورٹس اپ بانی ہے چی حنیب بای مانگ دا سی او طریقہ پا دی موبائل کیو خواہی چی زمان پا موبائل پا انڈرائیڈ مانی دا سی ایڈز وغیرہ پا مخا رازی دا منگا سنگ ختم او دا بتاسو بلکل پاسانی سر ختم اولے شو دا بتاسو تازه یو ټوله طریقه خیم نو که تاسو زموږ په چینل کې نوي زموږ د هنیب الله ټیکنیکل یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ خو هغه په ګنټي نشان باندې کلیک کولای پال باندې کلیک کولای چې زموږ نوي ویډیو تاسو تر اول ورسیږي نو ډیر ټایم نه ځای کوم سم د ویډیو په طرف تاسو مو سبا دی ویډیو کې تر اخره پورې اوسئ تاسو برای شي خپل موبایل کې سیټینګ ته کله چې تاسو خپل موبایل کې سیټینګ ته رالی تاسو ته به داسې یو رنګ انټرفیس مخامخ راشي نو تاسو بالکل راشئ خپل په موبایل کې په سیټینګ باندې و کنیکشن باندې به داسې کلیک وهلئ دا په هر یو موبایل کې په سیټینګ کې دا آپشن بالکل لازمي وي نو تاسو به راشئ لاندې به بالکل په دې مور کنیکشن باندې به تاسو داسې کلیک وهلئ کله چې تاسو په دې مور کنیکشن باندې داسې کلیک وکړئ تاسو ته به دا رنګ انټرفیس مخامخ راشي نو تاسو څنګه کولی شئ تاسو ته لیکلي پرایویټ ڈی این ایس تاسو بالکل په دې پرایویټ ڈی این ایس باندې داسې کلیک وکړئ کله تاسو په دې پرایویټ ڈی این ایس باندې داسې کلیک وکړئ تاسو ته به دا رنګ انټرفیس مخامخ راشي نو تاسو څنګه کولی شئ تاسو سره به دا په اټومیټک کی یا آف کی وي یا پرایویټ ڈی این ایس پرووایډر هاسټ نیم کی وي نو تاسو به لاندې په پرایویټ ڈی این ایس پرووایډر اس نیم کې په دې باندې به تاسو داسې کلیک وهلئ کله تاسو په دې باندې داسې کلیک وکړئ تاسو ته به رنګ انټرفیس مخامخ راشي تاسو ته لیکل دي انټر دلته به تاسو بالکل یو آپشن دی زه تاسو ته ښیم تاسو به هغه لیکل وکړئ بږي دا به تاسو ځان سره بالکل داسې ولیکئ ډی این ایس ډاټ ایډګارډ ډاټ کام دا به تاسو ځان سره بالکل سیو کړئ کله چې دا تاسو ځان سره سیو کړئ تاسو ته به دا رنګ انټرفیس مخامخ راشي نو په دې طریقه باندې تاسو بالکل خپل سیټینګ وښو نو تاسو بالکل په دې طریقه باندې دا سیټینګ کولی شئ څنګه کولی شئ بل به داسې وکړي که تاسو د کروم نه کم ایډز وغیره راځي نو تاسو هغه هم ختمولی شئ بل به تاسو راشئ خپل موبایل کې کروم ته په دې کروم باندې به بالکل داسې کلیک وهلئ کله تاسو په دې کروم باندې داسې کلیک وکړئ تاسو ته به دا رنګ انټرفیس راشي او تاسو به له پاسه په دې کروم انفو باندې داسې کلیک وکړئ ایپ انفو نو ایپ انفو باندې تاسو داسې کلیک وکړئ تاسو ته به دا رنګ انټرفیس مخامخ راشي تاسو ته به لاندې لیکلي نوټیفیکیشن تاسو په دې نوټیفیکیشن باندې داسې کلیک وکړئ هلته به تاسو ته لیکلي الاو نوټیفیکیشن دا که تاسو سره بالکل داسې ټول ان وي نو تاسو بالکل ځان سره دا اپ کولی شئ نو دا موږ سره آلریډي اپ وو نو تاسو ته مناسب د طریقه کولو دپاره دا یو آپشن موږ ان کړو نو دا به تاسو ځان سره بالکل اپ کړئ نو کله چې دلته تاسو ځان سره اپ کړو نو تاسو بالکل یو ایډ زوم په موبایل کې د کروم د طرفه ناراضي اوس به تاسو ته په موبایل کې یو ایډ زوم ناراضي نه به د کروم د طرفه راځي ایس یو نه به تاسو ته ایډ ناراضي او نه به تاسو ته داسې نوټیفیکیشن راځي نو تاسو په دې طریقه باندې دا سیټینګ په خپل موبایل کې وکړئ نو کله چې تاسو موبایل ته ایډز او یا نوټیفیکیشن به بالکل ناراضي امید ساتم زموږ نوی ویډیو ستاسو ډیر خوښ شي که زموږ نوی ویډیو ستاسو خوښ شي د خپل ملګرو سره لازمي شیر کړئ او لایک ولا لازمي ورکړئ والسلام.